बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम ग्राम बदल को अफगानिस्तान पर साइड बांधे चिकम दे देर खबर न रवान दी तो सब पता चे 13 बरस हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस दुशंबे की जिशो पागे के डॉक्टर अशरफ गनी से दे खबरें न तेर शो कम चागे वे चेर जब मौका हुकूमत या अबूरी हुकूमत न मनम द कम फिशार चे अमरीके खारिजा वजीर पियो लेटर के पियो खत के अफगान गवर्नमेंट तक डॉक्टर से उबे च गवर्नमेंट फॉर पीस बिल्डिंग पकार दे खुबे उबे चे अगा संग पकार दे और अगर दो बीच यार लगा गए दस दस यार द इलेक्टेड का सानो नोर अपन द नोर अपन ना अफगान श्रीलंका भी जिधि मतलब दे तालिबान हो यानी पर मौजूदा इलेक्टेड खल को और तालिबान यो मुश्तरका हुकूमत पकार दे कम चे अमेरिका वाली पाकिस्तान चीन रूसिया पर अगर कम चे ट्राई एक्सटेंडेड ट्राई का वा पर मास्को के अगुम दगा खबर करे वा वस दे सारा डेवलपमेंट सारा सारा चे कम दे चे संग द हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस खत्म सो डॉक्टर शत गनी से द खबर उपला नो द अमेरिके खसूसी अस्ताजी जलमे खलीलजाद दोहा तलाड़ रिपोर्ट्स दा दी चे दोहा के अगवस तालिबान सर पदे बंदे खबर कई चे द मई द यकम तारीख कम के चे द अमेरिके और नरीवाल फौजी ना उजी دا اوس وخت ډیر کم دی په دې یو میاشت کې مونږه ابوري حکومت یا ګورنمنت فور پیس بلډینګ نشو جوړولې ظاهره خبره ده دا په ټایم غواړي نو کم از کم هغوی دا درخواست کی طالبانو ته چیرې یو درې میاشتې د امریکې د فوجانو دا وتل چې کوم دي دا اکسټینشن درې میاشتو لپاره به امریکې هغه کومه معاهده وه دا به اکسټینشن د درې شپږو میاشتو پورې به په دې دوران کې چې کومه خبره ډاکټر اشرف غنی صاحب کړې یا کوم چې امریکا یا اکسټینډډ ټرای کا دا نور ملګري کوي نړیوال ملګري کوي هغه حکومت په جوړ شي اوس دې کې یو سوال دا راځي لمبه خبره خدا ده چې ډاکټر غنی صاحب خدا خبر وکړله چې ګورنمنت فور پیس بلډینګ په کار دی خو په دې کې هغه دا ونیو چې ډاکټر غنی صاحب او د حکومت په سکرداري نمبر 1 دویم خبره دا ده چې طالبان یو طرف ته تشدد کوي او بل طرف ته د نړیوال رول ولې او په افغانستان کې د افغان ولس ټول دباو چې کوم دی هغه په ډاکټر اشرف غنی صاحب باندې هغه یو الیکټډ مشر دی هغه یو صدر دی هغه د یو ملک نمائندګي کې نو هر څړي ته دا اسانه ده چې هغه تسترګي میډیا هم هغه باندې خبره کوي چې لکه دا هغه خو د خپل پوزیشن نه لږ رستو شو او هغه چې کومه خبره ریجیکټ کړې وه هارت آف ایشیا کې هغه ومنله چې یار یو عبوري حکومت یا ګورنمنت فور پیس بلډینګ پکار دی خو زه دا خبره کومه چې پکار پاکستان له امریکا له روسیا له دې ټول مرحوم له پکار دی چې په طالب باندې هم لږ دباو راشي ټول دباو په ډاکټر اشرف غنی صاحب باندې دی اخلاقي دباو سیاسي دباو هر قسمه دباو په ډاکټر اشرف غنی صاحب باندې دی طالب ته سوګګ نه کی طالب سره ټوپک دی طالب سره تشدد دی طالب وایلنس کوي نو پکار دا دی چې دوی ته هم لږ دباو ویل شي چې یاره هغه دومره خبره ومنله نو طالب له هم لږ پکار دی چې لږ ځای پرېږدي کم از کم دا که د امریکې دا درخواست دی چې د دریو میاشتو دپاره دی د مای دا ون دا ډیډ لاین چې کوم دی دا دې وځنډولی شي نو پکار دی د دې دپاره دباو یو شان پکار دی صرف په کابل باندې یا صرف په ډاکټر اشرف غنی باندې ما په خیال د ولس د طرفه خو د نړیوالې رولې طرفه دباو چې کوم دی دا لږ زیاتې ښکاري.